السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګرانو افغانانو که د دنیا په هر هیواد په هر ګوټ کې په هر ملک کې یاستئ، زه د زړه له کومې درته احترام لرم. راته قدردان یاستئ. الله مو ژوندي لره، الله مو خوشحاله لره، الله مو تل تر تله آباد او بریالي په هر میدان کې لره. او خاص دا پیغام زما خپلې ملي لوبډلې ته، اتلانو ته، د زمریانو ته، چې که یې 100 ځله بایلئ، که یې 10 ځله بایلئ، که یې 50 ځله بایلئ، که یې 100 ځله بایلئ، که یې 300 ځله بایلئ، که یې 1000 ځله بایلئ، در باندې آفرین دي. زموږ اتلان یاستئ، زموږ زمریان یاستئ. موږ په تاسې باندې فخر کوو، موږ تاسې ته له زړه احترام لرو. که تاسو ته د ځینو سپکو ورکو پوسټونه یا لیکنې یا ردو بد مخ ته درځي، دا بالکل نظر انداز کوئ ما. دا نه افغانان دي، نه له افغانانو پلرونو پیدا دي دا خلک. دا په خپله سپک ورک دي، نو دوی به د بل اتل او د بل چاته عزت وکړي. ستاسو قدر له موږ سره نشته، موږ ستاسو په قدر باندې نه پوهېږو اتلانو، چې تاسو په څومره کم وخت کې او په څومره کمه موده کې د ګران وطن نوم او د ګران وطن بیرغ په ټوله دنیا او په ټوله نړۍ وپېژندو. زما په شان به درته 1000 نور افغانان له زړه نه احترام لري او له زړه به درته سلام، دولاسي سلام کوي. زنده باد یې اتلانو، موږ په تاسو باندې فخر کوو. ټول زموږ اتلان یاستئ، زموږ د خاورې ننګیالي بچان، توریالي بچان، زمریان بچان یاستئ. موږ په هر حال کې د تاسو ملاتړ کوو. بالکل خفه نه سئ. که یې بایلئ که یې ګټئ، موږ درته احترام لرو. زموږ لپاره بس همدا ډېره د خوشحالي خبره ده چې د دنیا له سیالانو سره تاسو ځانونه سیالان کړي دي، او موږ هم دا امید لرو او ټلویزیون ته کښېنو چې زموږ اتلان لوبېږي. موږ د سره چکچکې کوو، موږ د سره نارې وهو. زموږ لپاره دا ډېره د خوشحالي خبره ده چې د دنیا په میدانو کې، د کرکټ په میدانو کې زموږ د هېواد تور سور شین زرغون بیرغ رپېږي، او تاسو لکه د زمریانو په شان په میدانو کې چکې او څلوریزې او شپږیزې وهئ. آفرین دي په تاسو باندې زموږ اتلانو. په هر حال کې موږ ستاسو ملاتړ کوو. هر هغه څوک چې تاسو ته سپک ویل کوي، تاسو ته سپکې لیکنې کوي، هغه نه افغان ده، نه له افغانه پلار او نه له افغانه مور پیدا ده، او نه زموږ په افغانستان کې کوم حق لري. سپک خلک به تاسو ته سپک وایي او درانه خلک به تاسو ته درانه ویل کوي. بس لالا جل جلاله چې دا یو دعا تاسو ته کوم، دا یو سوال کوم چې په هر میدان مو الله خوشحاله، بریالي او توریالي لره. ملګرو، ما سید شاه خالد وطنیار په دعاګانو کې یاد ساتئ. الله مو تل تر تله آباد او بریالي لره.